خزه یو زلی دا بیاتی جوڑه شی نو دا بلال با مون سر خپ آرام پا دی بس که نیانی که کره زی رازی بلال بچه بلا میاد شی دا بیاتی جوڑه شی که نا نو بیا با دی دا خیر پاک تا پا دی خکول بیاتی بس که بوزم آه بابا تاسو ٹیک وای بلال خانه کالج ته د تلو سب پروگرام دی یامین برو چې بل میاش دا بی آر ٹی جوړ شي کنه نو بیا به کالج ته خپ آرام په دې بی آر ٹی بس کې زو او ولله وروره ته بالکل ټیک وې په دې سخت ګرمۍ کې چې زه صرف د بی آر ٹی د بس ای سیم سوچو کم ولله زما سي یخنی وشي بلال بچے چی بل میاش دا بی آر ٹی افتتا ہوشی نو دا ناوی لدے پکے چکر ورکا چی دا خار ہوئی نی زمون دا پیخور نا خبر ہے آو بابا ٹیک وائی تاسو دیکھو کیمرے تو اوپوری ناوی دیکھو اوپورا کاکا دلگو خاندہ بلال بچے دا زوی دے ٹو لو رس ٹی وی تا ناستی چی بلا میاش دا خیر بی آر ٹی شروع شی نو دے پکی لگ گرزوا را گرزوا چی دا پا می خطائی آو بابا ٹیک وائی تاسو والی ارمان پورا کا بابا تا بس بس ٹائم زی بچے خبر نیم زخو پکی زان لد پرون ناستی مو داؤں پا دغزی ولار دے کاکا دا بس بس ٹائم زی بچے دا خو نزی دا خو پا دغزی ولاری دا سوے کاکا آو کنا بچے اس خو وقت بدل شو گاڑی خوست پا آوالو زی دی بسونو دور خو پا خواه ختم دی نا نو ما دا 50 روپای ٹکٹ اسے واغستو اب بس والے پا دی 50 روپو کے دا بی آر ٹی دا دی بسونو دا میوزیم خوند واخلا پا 50 روپای زو بتا زارا بسونو گورم نا بچے دا خواه کے دا سڑک پا میانس کے دا پرویس خٹک بابا مقبره دا ورش آغلا دعاو کا ایو دو رکعت نفلم ورتو که